انګلیسټ ولار دي اغه نه دا تاسو کوچ هغه دي ټول غونډې ته او دي سرګرمه ته په کوم نظر باندې ګوري انجینر صاحب ستلم شي په خیر علي مهرباني السلام علیکم تاسو لیدونکو ته او تاسو دوستان ته ټول ته مننه ته چرالي او دلته پښتنو افغانانو دا سرګرمي دا جوش او دا ولوله دی ولیدا نو څه احساس دی د ټول نه مهمه خبر ده چې اول ځل دا یو ابتکاري کار دی چې په دې قصر ثقافه یا کلتوري مرکز کې د شارجه د سی غونډه جوړیږي چې هغه کې افغانان اشتراک کوي او د دې ملک د یا سلوختمه ملي ورځي د منځنه د پیوستون اعلان د عرب متحده امارات سره کوي دا ټول مهمه خبره ده پس څنګه زه فکر کوم چې د سی غونډه فائدہ دا ده چې د دین کې یو مدني ټولنه جوړ شي په راتلونکي کې دا مدني ټولنه کولای شي چې د خلکو مشکلات د تاسو افغانان یا ولم سرګردانی مشکلات سره مخ دي دغه مشکلات د حل کولو لپاره دی کول شي چې یو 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 مرکزیت پیدا کی پسان کې د تعلیم د تربیه پیسې کې همدغه سي د نورو افغانانو چې مثلا د بهر نه یا د افغانستان نه راځي هغه لپاره د کار مندل لپاره د بورسونو لپاره سکالرشپونو لپاره همدغه سي د کلتوري حساب باندې د عربانو او د افغانانو ترمن د کلتور د ود لپاره دی هم کار کولای شي نو څنګه چې موږ زیات په ځای مخبر چون انجینر مې زما توجه د پټرو کیمیکل انډستری ته ده چې پټرو کیمیا انډستری په ملک ډېر وده کړې ده ولې موږ نشو کولای چې موږ افغانان دی چې ساده کارګر په صفت باندې کار کوي دا په دې انډستری کې داخل شي هم دلته کارو کې هم په دې څنګه کې دا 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 پروفیشن چې دا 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 حرف دا چې دا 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 کار په علمي طرق او په اکیډمیک صورت باندې زده کی دی وکړي چې بیرته افغانستان لاړ شي زمنګ سرمایګاران گزاران چلته دي ان شاء الله کافی ډیر تعداد دیونه د کارپوریشن نه جوړ کی سهامي شرکتونه جوړ کی دلته شلت په افغانستان کې پنګونه وکي په دې پنګونه کې دغه پروفیشنل کسان چې دلته ټریننګ کړي دي کارځ د کړي دي دلته لړ شي په ما کې کار کی افغانستان ماشا الله د تبيش تمن لحاظ نه ډیر غنی ملک دی او موږ ډیر په اسانه کولای شو شي انجینر صاحب bale کدار ته وایګنو پلن ډوټو کې چې دا نن نه غونډه چې دا بر افغانستان او د متحده عرب اماراتو پاینده تعلقاتو باندې څه تاثیر ډیر مثبت تاثیر کوي د دې لپاره چې موږ اول خپل موږ یو پیوستو د خلکو سره اعلانو په دې رقم غونډه باندې د بل خوانه زمونږ د دې خلکو توجه د افغانانو کمیونټي چې دلته د کم تعداد افغانان چې دي د مدني ټولنه چې د دې د ولې لپاره دغه ده د دوه مشکلات مال کیږي او د دوه لپاره دا یو توجه کیږي چې دلته یو تعداد خلک دي چې دا دلته دو ملک د چتونه پیشرفت کړه ترقی کړي خو دا زمونږ خلکو په کار کړي دي په دې کې د ګډون لري د ملک په ترقی ګډون لري موږ وکړو چې دا تجربه زده کو دالت انتقال کو او د دوه سره د همکاري اوس خبرې مې چې متحده عرب امارات یو میلیارډ ډالر خو زم دا اوس تیار لري چې په افغانستان کې مصرف کړي کو دا د خلکو لار نه وشي دا نوې ځوانان چې زمونږ دی دالت لار شي تعلیمات زده کی سکالرشپونه بورسونه ته ورکړل شي زمونږ امید د جلا سفارتونو په دکې لګ کارو کی الته موږ په حکومت باندې فشار راوړو چې هغه په دکې دا کارو کی چې دا په یو دغه صورت باندې دا د راشه درشه دا راکړه ورکړه چې دا په یو پروفیشنل طریقه باندې د یو اتحاد او اتفاق په طریقه باندې او د سي دوامداري د سني چې دا یو غونډه وشو دا ختم شي امید چې دا دوام وکړي ډیر مننه کوم ودان تاسو نه مننه مصر ډیر تکړه افغان پښتون جرنالیست پته ومه د هرې لارې مل دی او په پښتنو او پښتون ولای باندې ډېر مین او په افغانستان ډېر مین یاسین هلالي صاحب نور دی هغه سره خبرې کوم چې هغه راته سوې کوم ودان صاحب ستاسو ډېره مننه او ستاسو دې مقدمه او دې تعارف ډېره مننه کوم ودان الله دې اجر درک خیر اوسې ستاسو سلام شي هلال صاحب دا خبرونه چې را جوړې ده او دلته خلکو د افغانانو پښتنو